السلام علیکم ملګرو، مونږ روان یو د ګوندل ډیم ته. دا د صوابۍ نه تقریبا 17 کیلومتر فاصله کې د پجمړ سره خوا کې دا ډیم دی. دا را پاشې لپاره جوړ شوی ډېر مزیدار ډیم دی. آرټیفیشل طریقې سره جوړ شوی ډیم دی او اوس مونږ روانېږو دواړه ځو. تاسو به مونږ سره دې ډیم چکر ووهئ. لاره کې د سټیپا نیر دی، ډېر ښایسته ښایسته ځایونه دي. د مونږ لږه لږه سټې کوو. نو راځئ ملګرو لوړ روانېږو. دا د سټیپا نیر دی کوم چې د توربېله ډیم نه راوتی دی د پاشۍ دپاره، او دا ښه کافي ډونګې نیر دی. دې کلپ دلته خلک لامبلو له راځي ګرمۍ کې. او کندل ډیم ته چې روان یې، تاسو د صوابۍ نه چې راشئ تقریبا 4-5 کیلومتره کې دا سټیپا نیر موجود دی. دې کې تاسو صفا سوتره اوبه دي، څکلی هم شئ، لامبلې پکې هم شئ. یخې اوبه دي، په ګرمۍ کې ټول خلک دلته کې راځي چکر وله. چونکې لږ غونده کې اوس ګورمنټ په دې باندې پابندي لګولې ده لامبلو، نو لږ مشکلات دي. خو بهرحال بیا هم ډېر زیات خلک مخکې وځو. تاسو د ښیو ډېر خلک راغلي دي سټیپا خوا ته یخو اوبو له د ګرمۍ نه د بچ کېدو لپاره. نو غرمه دلته ډېره مزېداره تېرېږي. پجمن ته کومه لار تللی؟ دا سیده هغه پوکې ته تللی ده. پوکه مونږ پجمړ کلي ته راورسېدو. دا چې کوم دی د کندل ډیم سره خواته یو کلی دی، ډېر سرسبز و شاداب کلی دی. دلته کې زموږ یو ملګری دی، هغه سره لږ غونډه کې سټې کوو، څه چای به وڅښو، څه لږ فرشنس به وکړو. د هغې نه بعد مونږ روانېږو بیا د کندل ډیم ته. دا مخامخ تاسو ته دا ایریا ښکاري، دا ډېر نږدې دی مونږ سره اوس دا ډیم. ټیکټر نه مخکې کېږو که نه، کومه ښکلې لار ده. هلک غلط رالی. اوبه راځي، هلکه ټول خبره د کلي اوبه هم راځي. دا روډ اوبو لکه وړی دی. بلکل دا اوبه خو پکې را روانې دي. دا مخې ته د کندل ډیم بند دی. لار ورته ډېره زیاته ګرانه ده او کچه لار ده. په دې وجه باندې تګ ورته لږ مشکل دی. د ګاډي لار نه ده، موټرسایکل باندې به راتلل غواړي.
برنه وي دا شاته بند نه و دې ته واپسای کې راځو دا کندل ډیم د صوابۍ نه تقریبا 17 کیلومتر فاصله کې دی دا 13340 ایکړ ځمکه د سیراب کولو لپاره دا ډیم جوړ شوی د اریګیشن پرپسز لپاره د دې نه علاوه دلته چې کوم لاندې کوم کلي وو هغې ته چې د اوبو رسد نه و د هغې کلو ته د اوبو د رسد لپاره د دې ډیم بنیاد ایښی شوی دا خلک چې کوم دی چکر له راځي ډېره ښکلا لپاره ښایست د دې د کتو دپاره اوبه دي یخ ځای دی ښکلی دی دلته کې کوم علاقې وي کوم کورونه وو کوم کلي وو هغې ته اوبه نه وي غرونه دي چونکې دلته خو بور ډېر په مشکله باندې کېږي نو د هغې علاقو ته د اوبو د پرووایډ کولو دپاره هم دا ډیم ډېر ښه کردار ادا کوي هغې ته او دا ډیم د باراني اوبه راځي او د باران اوبه دې کې جمع کېږي او د هغې نه دا ډیم جوړ شوی دی چونکې دې ته د بل ځای نه د اوبو د راتلو د رسد ذریعه نشته بلکې کوم باران چې کېږي په دې غرونو باندې هغه اوبه لاندې جمع کېږي دې ته بند تړلی دی هغې بند خواته موږ ځو تاسو ته اوس دا بند ښیو او دا اوبه چې کله دلته سټور شي نو بیا دا د نیرونو په ذریعه باندې او د پایپس په ذریعه باندې اریګیشن دپاره او د خلکو د نارمل یوز دپاره دا اوبه دلته نه پرووایډ کېږي دې لاسته قدره ده قدره کلی دی زموږ نه دا مخامخ چې کوم دی دا پجمړ دی د دې نه شاته هغه غر کې چې ښکاري دا ګجی کلی دی د ګجی چې کوم یوسف شاه مشهور د ګجی یوسف شاه هغه د دې کلي وو تاسو به اورېدلي دي هغه باره کې اوس موږ لاندې ځو تاسو اوبو خواته بوځو اوبه به م چې کو چې یخې دي که نه دي او تاسو ته لاندې د اوبو نظاره ښیو راځئ چې ځو زه نه ځم کم ځای ده؟ سخازیله. ته کوم ځای نه سخازیله. ته کوم ځای؟ قدرې. قدرې. چکر یاله راغلی؟ میان نه وي چکر له راغلو. او ډېر مزیدار سینري ده دا بابا مختلف سیدارې کوشش کوي مې نه وي خو لکه لا کونډې ته رانغی بابا وایي چې نن ډېر زیات رش دی په دې وجه اوبو کې ډېر شور دی نه دغه کېږي مې نه راټیږي دا بند دی دا بند د دې لپاره چې کم از کم زما په اندازه باندې به دا یو 20-25 فوټ پلن خو به وي نو چکر ډېره مزه وکړه اوس به واپسې وکړو تاسو ویډیو سبسکرایب کړئ شیر یې کړئ ډېره مننه السلام علیکم